بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د شپږم کلاس د کمپیوټر ساينس بوک دی مونږه چپټر نمبر 2 شروع کړو. د پیج نمبر 21 پورې مونږ ټاپکونه کړی دي. ان شاء الله نن به مونږه د پیج نمبر 22 نه سٹارټ اخلو. زموږ سره اولنی ټاپک دی سنیپینګ ټول. Snapping tool is used to take screenshot of specific area on screen. Snapping tool مونږه د سکرین شاټ لپاره استعمالو. د کمپیوټر په دې سکرین باندې صحیح حصہ زوم غوښه شي نو موږ د دې سکرین شاټ اغستې شو. د دې د سکرین شاټ اغستو طریقه دا تاسو په سرچ بټن باندې کلیک وهئ، بیا په سرچ کې ټایپ کړئ سنیپینګ ټول. په سنیپینګ ټول باندې به کلیک وهئ، بیا به تاسو ته ورکوټ غوندې کې وینډو کولاو شي. په دې کې به تاسو په نیو آپشن باندې کلیک وهئ. تاسو ته به دا مکمل سکرین چې دا بلر شي. اوس چې د کمی حصے تاسو سکرین شاټ اغستل غواړئ نو د ماوس په لیفټ بټن باندې به کلیک وکړئ او د هغه حصہ به راولئ. دا زموږ سره دغه حصہ سکرین شاټ کې رااله. ټیک ده، دا زموږ سره د سکرین شاټ اغستو طریقه. خو په ابجیکټیو کې تراله چې د په کمپیوټر کې به مونږ سکرین شاټ د کم یو ټول په مدد سره اخلو نو هغه دی سنیپینګ ټول. بیا بل ټاپک زموږ سره دی مایکروسافټ وینډو سټور. څنګه چې په موبایل کې پلی سټور وي دغه شانتي په دې کمپیوټر کې د مایکروسافټ ول خپل سټور دی. Microsoft Windows Store is a digital platform that provide different type of application. دا مختلف قسم اپلیکیشن مونږ ته راکوي. free of cost بعض اپلیکیشن داسې وي چې هغه فری وي، هغه ته پری ډاونلوډ کولی شي او فری استعمالولی شي. or on payment or بعض اپلیکیشن داسې دي چې هغه ته ډاونلوډ کړئ نو پیله به د هغې پیمنټ کړئ. ټیک ده، بیا مخکې زموږ سره بل ټاپک دی working with active windows. اکټیو وینډو هغه اپلیکیشن دی، هغه پروګرام دی چې هغه تاسو په دې سکرین باندې مخامخ وي او ته پکې کار کوي. فار ایگزامپل تا 3 یا 15 اپلیکیشن کولاو کړی دی په یو ټایم کې، خو چې کم یو اپلیکیشن تاسو په دې سکرین باندې مخامخ دی دغه ستاسو لپاره اکټیو وینډو ده. The currently focus window that is placed in front of all open windows is called active window. وی چې کم یو اپلیکیشن تاسو مخامخ په دې سکرین باندې دی دغه ستاسو لپاره اکټیو وینډو ده. د دې سره به ته کار څنګه کې په دې کې یو څو سیزونه دي بس دا زده کول دي. د دې په دې ګوټ کې به موږ له یو 3 بټن راکړی وي. اولنی بټن چې دا د کلوز ده. کلوز بټن allows to exit from active window. د کلوز معنی دا بندول. دا بټن موږ د دې لپاره استعمالو چې دا پروګرام په ختم کو. بیا دی میکسیمایز. د میکسیمایز معنی دا غټول. Maximize button allow to enlarge غټول fill the entire screen or restore. Maximize button در دې لپاره چې موږ د سکرین چې دا غټول غواړو. بیا بل دی minimize. د minimize معنی دا ورکوټی کول. Minimize button hide the active window. چې کله موږ په دې minimize بټن باندې کلیک وکړو دا زموږ نه دا غونډه وینډو پټږي. بیا searching for program or file. ته په کمپیوټر کې به یو پروګرام یا فایل څنګه سرچ کړئ. د ټول ناول به کلیک د وینډو سرچ آپشن. تاسو به وینډو سرچ آپشن ته لاړ شئ. دا زموږ سره وینډو سرچ آپشن دی، په دې باندې به کلیک ووهئ. ټایپ د نیم آف د پروګرام فایل اور فولډر. اوس چې کوم یو پروګرام یا فایل یا فولډر ته راوړل غواړئ د هغې نوم به ولیکئ. فار ایگزامپل زه به ورکړم ورډ. نو په دې کمپیوټر کې چې څونه هم په ورډ ټکی باندې سٹور فولډر دي، پروګرامونه دي، فایلونه دي، دا ټول به ماته راشي. your search result will appear. تاسو چې کوم سرچ ریزلټ یا تاسو ته ښکاري شي د لیست په شکل کې. click the program file or folder that you wish to open. اوس چې په دې کې ته کوم کولاول غواړې په هغې باندې کلیک وکړه په ته کولاو شي. بیا زموږ سره یو نوی ټاپک شروع کیږي managing files and folder. managing وی ترتیب کول. فایلز اینڈ فولډر. فایلز چې دی دا په دې کمپیوټر کې سیو شوی ډیټا یا انفارمیشن ته ویلی شي. چې په دې کمپیوټر کې مونږ کوم ډیټا یا انفارمیشن سٹور کوو هغې ته به مونږ فایلز وایو. دا د ډاکومنټ په شکل کې هم کیدی شي، د تصویر په شکل کې هم کیدی شي، د ټیکسټ په شکل کې هم کیدی شي، د پریزنټیشن په شکل کې هم کیدی شي، دا یو آډیو هم کیدی شي او ویډیو هم کیدی شي. فایل. The main function of a computer is to manage data and information. د کمپیوټر بنیادی کار چې دی هغه ډیټا او انفارمیشن ترتیب کې کېښودل دي. منیج کول مطلب په ترتیب کې کېښودل دي. The store data and information on computer are called files.
په دې کمپیوټر کې چې کوم ډیټا یا انفارمیشن مونږ سٹور کوو دغه ته به مونږه فایلز وایو. ټیک ده. ا فایل کین بی ا ټیکست، دا یو ټیکست هم کېدی شي، ا فوټو یو تصویر هم کېدی شي، ا میوزیک ټریک دا یو آډیو هم کېدی شي، ا پریزنټیشن اور ا ویډیو دا یو ویډیو هم کېدی شي یا یو پریزنټیشن فایل هم کېدی شي. Each type of file has a specific icon. اوس د هر قسم فایل چې دی یو خاص تصویر دی which helps to understand what kind of file it is. د تصویر نه به موږ دا پته لګي چې دا پلانکی قسم فایل دی. لکه د ډاکومنٹ فایل دا تصویر وي، د ایمیج والا فایل دا تصویر وي، د ټیکست فایل دا تصویر وي، د پریزنټیشن فایل دا تصویر وي. بیا بل دی زموږ سره فولډر. A folder یا directory is a way to organize file on the storage device. په دې کمپیوټر کې چې مونږ دا فایلونه سٹور کوو دا مونږ په فولډرو کې سٹور کوو. دا فولډر چې دی دا د فایلونو د سٹور کولو یو طریقه ده. A folder can also contain other folders. په یو فولډر کې بیا نور فولډر هم کېدی شي called sub folder او هغه ته بیا مونږ سب فولډر وایو. لکه چې په یو فولډر کې تبل فولډر کې دی نو دغه ورکوټي فولډر ته بیا تا سب فولډر وي. مخکې زموږ سره بل ټاپک دی شارټ کټ. شارټ کټ چې دی دا د یو سیز د راړولو هغه مختصر طریقه ده. شارټ کټ دی، شارټ کټ وی مختصر. شارټ کټ از ان آیکن دا یو داسې تصویر وي that points to a program or data file for easy access. د دې په مدد سره مونږ یو پروګرام یو فایل چې دی هغه ډیر زر راړول شو، په اسانۍ سره راړول شو. شارټ کټ can be placed on the desktop or stored in other folder. دا شارټ کټ چې دی دا موږ په ډیسکټاپ باندې سیو کولی شو یا په یو فولډر کې هم سیو کولی شو. ډبل کلیکینګ ا شارټ کټ از د سیم ایز ډبل کلیکینګ د اوریجنل فایل. وایي ته چې په دې شارټ کټ باندې ډبل کلیک وکړې کنه دې مطلب دا دی چې دا په دې اوریجنل فایل باندې ډبل کلیک وکړو. دلته د په ټیپ کې درکړی دی دا شارټ کټ از ا لینک ټو اوریجنل فایل یا پروګرام. دا شارټ کټ چې دا په اصل کې یو لینک دی د اوریجنل فایل یا پروګرام ته رسیدو. لکه دا موږ ته شارټ کټ چې دا اسم نه دی، بس دا دی دا یو لینک دی، یو لار ده چې په دې باندې مونږ کلیک وکړو ډایرکټ هغه اوریجنل فایل ته میسج لاړ شي ته کولاو شي هغه اوریجنل فایل چې دی هغه کولاو شي. صحیح شو. نو ما سره په دې ډیسکټاپ باندې ډېر زیات شارټ کټ موجود وي. دا هینډ بریک والا شارټ کټ دی، دا زموږ سره آیفون سکرین ریکارډر والا شارټ کټ دی، دا پلی ایټ والا شارټ کټ دی. اوریجنل فایل چې دا په بل ځای کې پروت دی خو دلته زما سره په دې ډیسکټاپ باندې شارټ کټ پرتی دي چې زه په دې باندې کلیک وهم نو د اوریجنل فایل کولاو شي. هم کریټ ا نیو یو نوې سیس به څنګه جوړې. د دې اولنې سټپ دا دی سټپ 1 نیویګیټ ټو د فولډر اور ډیسکټاپ. ته هغه ځای ته لاړ شې چې په کوم ځای کې ته دا نوې فایل یا فولډر دا ته کولاول غواړې یا جوړول غواړې. یو وډ لایک ټو کریټ یور فایل. کو پرس که ته یو فایل جوړول غواړي فار ایگزامپل په ډیسکټاپ باندې نو اولنې سټپ دا دی چې رائټ کلیک any empty section of the folder window or desktop. ته به داسې چلو کې چې په دې ډیسکټاپ باندې چې کوم خالی ځای دی په هغه ځای باندې به په دې ماوس دا رائټ بټن چې دا به کلیک کړي چې کلیک کې تا ته به آپشن راشي. ټیپ یې دلته درکړی دی single click is used to select a file or folder. چې کله ته په دې کې یو فایل یا فولډر سلیکټ کړې ته به صرف سنگل کلیک وهې. ها پریکټس په وکړو. دا زموږ سره په دې ډیسکټاپ باندې خالی ځای دی. زه به د ماوس دا رائټ بټن چې دا کلیک کوم ما سره دا مختلف آپشن رال په دې آپشن کې به ته لاړ شي نیو ته. اوس چې ته څه کولاول غواړې نو هغه به دلته سلیکټ کړي. که ته فایل کولاول غواړې یا فولډر کولاول غواړې نو هغه به دلته سلیکټ کړي. زه پکې فار ایگزامپل فولډر کولاول غواړم نو زه پر فولډر باندې صرف یو د ماوس د لیفټ بټن چې دا به کلیک کوم نو ما سره دلته دا راشي. اوس د دې د جوړولو اولنۍ طریقه دا چې ته پیل د دې نوم خوښ کړي چې نوم به ورسه کېدی. فار ایگزامپل زه ول نوم کېدم مای فایلز. مای فایلز یو فولډر دی دا ما جوړ کړ. ټیک ده. سټپ 3 select new from the menu. هغه مینو کې به ته نیو ټکی چې دی هغه به سلیکټ کړې. بیا بل ټیپ یې درکړی ډبل کلیک is used to run an application or open a file. دا ټیپ دی کو پرس که ته یو اپلیکیشن یا یو فایل کولاول غواړې نو پای باندې به ډبل کلیک وهې. هم او چې کله یو سیز سلیکټ کول غواړې نو پای باندې بیا صرف سنگل کلیک وهې. د سلیکټ کولو لپاره سنگل کلیک دی او د کولاول لپاره ډبل کلیک دی. هم Step 4
select the type of file you would like to create. اوس چې کوم یو فایل ته کولول غواړې هغه ته سلیکټ کړئ. څنګه چې ما فولډر کولول غوښتل نو په فولډر باندې مې یو کلیک وکړو بس فولډر چې دی هغه ته کولاو شو. ډبل کلیک بل د څه لپاره استعمالیږي؟ کلیکینګ د لیفټ ماوس بټن ټوایس ان ا کویک سکسیشن. یو کو پرس کته یو سی زر کولول غواړي ستا دا کار زر وشي نو د ماوس د لیفټ بټن چې دی دا تاسو دو پیری زر زر کلیک کړئ. ټیک ده. Step 5 په بیا کې enter the name for the newly created file. ته بیا د دغه فایل لپاره یو نوم چې دا خوښ کی او ډبل کلیک the file icon to be open for work. بیا ته ډبل کلیک وکړئ نو بس دا فایل چې دا پتا کولاو شي. create a folder. د create a folder هم د قسم طریقه دا ده چې ته په ډیسکټاپ باندې لاړ شي او خالي زی ته هغه باندې با د ماوس د رائټ بټن چې دا به کلیک کی تا ته به یو وینډو کولاو شي. په دا وینډو کې به ته نیو ته لاړ شي په نیو کې بیا فولډر ته لاړ شي فولډر باندې به کلیک وکړي دلته به نوم ولیکي لکه ځلی کوم نیم چې نیم دی وو بیا سلیکټ کا بس دا زما سره فولډر جوړ شو. اوس کو تر فولډر کولاول وړ په دې باندې ډبل کلیک وکړه دا به موږ سره کولاو شي دا زموږ سره فولډر خپل جوړ شو. ها create a shortcut. مونږ به یو شارټکټ څنګه اخلو؟ create a shortcut of a file or folder to desktop. په پرس کاته په ډیسکټاپ باندې د یو فایل یا د یو فولډر شارټکټ اخیستل غواړي نو شل وکي رائټ کلیک on the file or folder. تاسو به شل وکړئ چې په دې فایل یا فولډر باندې به رائټ کلیک وهئ. a pop-up menu will appear. تاسو ته یو ورکوډ وند کې مینو کولاو شي. select option send to which will further open extension menu. تاسو پای کې send to بٹن وهئ او پای کې به تاسو ته یو بل مینو کولاو شي. select the option desktop. بیا تاسو پای کې desktop option چې دی دا به کلیک کړئ. a shortcut will appear on the desktop. په desktop باندې به تاسو ته shortcut create شي. اسانه طریقې دا زبلار شمه دی مای کمپیوټر ته مای کمپیوټر کې بلاړ شم زه د اچ فولډر ته فار ایگزامپل زره دی دا شارټکټ چې دی دا په دې ډیسکټاپ باندې راوستل غواړم دا غي د راوستل څه طریقه ده زه په دې باندې رائټ کلیک وهم رائټ کلیک میو وهم بیا بلاړ شم سند ټو ته چې لاړ شي دلته راغلي دی ډیسکټاپ کریټ شارټکټ نو په دې ډیسکټاپ کریټ شارټکټ باندې وکلیک وهي چې کله زه په ډیسکټاپ شارټکټ باندې کلیک وهم نو زموږ سره به د اډوب پریمیر شارټکټ جوړ شي په ډیسکټاپ باندې اوس دا موږ په ډیسکټاپ کې وګورو دلته به شوي دا دی دا د هغه فولډر شارټکټ چې دلته راغی طریقه ډیر زیات اسانه ده چې د کوم یو سیستم تاسو کوغه فایل دی یا فولډر دی دا غي شارټکټ اغستل غواړئ نو هغه فولډر د پاسه به رائټ کلیک وهئ تاسو ته یو بل وینډو کولاو شي په هغه وینډو کې به سند ټو بٹن چې دا به کلیک کړئ او په سند ټو بٹن کې به تاسو بیا ډیسکټاپ کریټ شارټکټ په دې باندې کلیک وهئ تاسو سره په ډیسکټاپ باندې شارټکټ د فولډر کریټ شي بیا زموږ سره بل ټاپک دی کریټ ا شارټکټ اف ا پروګرام بای سٹارټ مینو آن ډیسکټاپ مونږ د سٹارټ مینو نه هم په ډیسکټاپ باندې یو شارټکټ اغستی شو دا غي طریقه دا سیده چې نیویګیټ ټو اینڈ رائټ کلیک د پروګرام دیٹ یو ویش ټو کریټ ا شارټکټ فار ته د کوم یو پروګرام شارټکټ اغستل غواړي نو په هغه پروګرام باندې به ته رائټ کلیک وهي بیا تاسو ته یو درې آپشن راشي په هغه آپشن کې به ته اوپن فایل لوکیشن دا فایل لوکیشن چې دی اوب اوپن کی بیا د فایل لوکیشن وینډو ویل اپیر رائټ کلیک د پروګرام آیکن چې کله تاسو د فایل لوکیشن کولاو شي ته بیا په دې پروګرام په دې تصویر باندې آیکن وی تصویر ته په دې باندې دا رائټ بٹن چې دا به کلیک کړئ د ماوس بیا پای باندې کلیک کریټ شارټکټ او کریټ شارټکټ چې دی پای باندې کلیک وهي تاسو بیا شارټکټ کریټ شي طریقې دا سیده چې ته په لاړ شي سٹارټ اپ وینډو بٹن ته په دې باندې زه اوس د دې
فوټوشاپ چې د دې شارټ کټ اخیستل غواړم زه په دې باندې رایټ کلیک وهم چې رایټ کلیک وهم را به شي ماته مور په مور آپشن کې به راشي اوپن فایل لوکیشن باندې به کلیک وهي ماته به هغه فایل لوکیشن راشي دا زما سره هغه فایل دی اډاب فوټوشاپ 7 په دې باندې به زه د ماوس د رایټ بټن چې دا بیا کلیک کم ماته یو بل وینډو کولاو شو په دې کې به زه راشم سینډ ټو چې سینډ ټو ته لاړ شم نو دلته به راشي ماته ډیسکټاپ کریټ شارټ کټ په دې باندې به کلیک وهم زما سره یو شارټ کټ چې دا کریټ شي دا دې کریټ شوی صحیح شو نو د شارټ کټ د اخیستو دا طریقه ده د نن ورځې دپاره دا کار پوره دی انشاءالله په بله ویډیو کې به مونږه پیج نمبر 29 نه شروع کوو او زمونږ سره به بل ټاپک وي کټ کاپي پیسټ فایل فولډر وغیره دا به انشاءالله مونږ په بله ویډیو کې سټډي کوو امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه څه زده کړي وي د دغه شانتي ویډیو د کتو دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ که دا ویډیو خوښیږي نو لایک کړئ د خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ د دوی الله په امان